بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیکی هیلې ګرانو محصلینو په دې هیله چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ نن بیا هم د پیسو اقتصاد مضمون څلور څلوېښتم درس مو ده له دې مخکې مو درې څلوېښتم درس ولوسته چې درې څلوېښتم درس مو د پیسو د سیاست وسایلو باندې مو بحث درلوده د پیسو د وسایلو د سیاست له جملې څخه مو یوازې یو نوه مو ولوسته چې د ګټې نرخ په نوم باندې یادېده نن هم د همغې ادامې په ادامې سره نن د پیسو د سیاست وسایل دوم نوی لولو چې زمونږ د بحث موضوع ده د پولي سیاست وسایل د جملې څخه مو د قانوني اماناتو نسبت ده قانوني اماناتو نسبت څه مفهوم لري څه معنا لري په دغې نن ورځې درس کې ارائه کوی یعنی زمونږ د بحث موضوع د د قانوني اماناتو نسبت د قانوني اماناتو نسبت د پولي سیاست د ترسره کېدو لپاره مهمه وسیله ده یو له هغو وسایلو له جملې څخه چې د پیسو سیاست خپل هدف لاسته راوړی شي هغه د قانوني امانات دي چې د قانوني اماناتو د نسبت له رویا دی کولی شي چې خپل هدف لاسته راوړي او تغییرات دي د دې سبب کیږي چې د پیسو د ظرفیت لوړولو ضریب تر اغیز لاندې راولي او په نتیجه کې د پیسو عرضه تغییر وکړي موږ د پیسو د قانوني اماناتو نه ولې استفاده کوو ځکه چې د دغې تغییراتو له امله کله موږ وغواړو چې قانوني اماناتو نسبت لوړ وټاکو کله یې ټیټ وټاکو د دغه د تاکل مخې چې کله لوړ وي کله راټیټ وي وایي کولی شو چې پیسو عرضه کې تغییر راولو که نرخ یې لوړ وټاکل شو نو عرضه کمیږي او که چېرته نرخ یې بیا ټیټ وټاکل شو عرضه د پیسو زیاتیږي دا ولې څه غواړو مثلا په هیواد کې انفلاسیوني حالت رامنځته شوی د انفلاسیونی حالت د کنټرول په خاطر باندې من د قانوني اماناتو نه استفاده کوو د دې وسیلې نه اوس وایي چې انفلاسیونی حالت په هیواد کې د پیسو حجم د زیاتوالي او د قیمتونو د لوړوالي سبب ګرځېدلی څنګه کولی شم چې پیسې خپل کنټرول کړم حجم یې کم کړم څنګه قیمتونه لوړ دي راټیټې کړم یعنی هغه اضافي تقاضا له وجې نه چې پیسو قیمت د اجناسو قیمتونه لوړ شوی د ثبات قیمتونه د خپل د ثبات د حالت نه وتلی نو څنګه یې کولی شم چې کنټرول یې کړم وایي کولی شو د قانوني اماناتو نه هغه پیسې چې له تجارتي بانکونو سره نورو بانکونو سره د معاملاتو لپاره خلک یې ورکوي وایي د دې د قانوني اماناتو هغه نسبت لوړ وټاکه تر څو هغه اضافي پیسې چې مخکې بازار ته تلل هغه کنټرول شي وساتل شي نو په نتیجه کې ورو ورو په داخل د هیواد کې هغه راکمیږي قیمتونه راکمیږي د پیسې هغه اضافي پیسې چې د هغه د بازار جریان نه راوځي او اقتصاد دغه انفلاسیون حالت چې رامنځته شوی ورو ورو د کنټرول حالت ته زیم
قانوني ذخیره یعنی دا چې سوداګریز بانکونه او نورې سپورده منونکې موسسې د یو شمېر د پیسو هغه سپورده او هغه کوم امانات چې اخلي، مثلا د جاري پیسو د ټولو ژمنو سل سلنه چې پاتې د نورو ټولو پریدونکو ټول جاري حسابونه دي، دغه زیرمې د مرکزي بانک په حساب کې د سپورده په شکل ساتل کیږي. مرکزی بانک کولی شي چې د پیسو په عرضه د اغیز لپاره د دغې نسبت د کمښت له لارې د پیسو حجم د ډېروالي او د دې نسبت د نرخ د زیاتوالي له لارې د انقباضي مالي سیاست او د پیسو د حجم د کمیدو اقدام ترسره کړي. څه معنی لري؟ موږ کولی شو چې قانوني امانات د لارې نه د دغې امانات لارې نه من د پیسو حجم کې تغییر راولو، یعنی د دغې اماناتو د لارې من کولی شو چې د پیسو په حجم کې تغییر راولو. راوسلنی څنګه تغییر راولم؟ مثلا کچیرته موږ ته دا تحلیل شي چې په هیواد کې انفلاسیوني حالت وجود لري، اوس د انفلاسیوني حالت د کنټرول په خاطر باندې موږ د پیسو حجم کم کړو، قیمتونه کنټرول کړو، ځکه چې انفلاسیون حالت کې قیمتونه لوړ وي. نو دې حالت کې موږ وایو چې فرض کړم چې تجارتي بانکونه یا سوداګریز بانکونه دلته دوی د خلکو امانات اخلي، فرض کوم چې یو لک افغانۍ د چا امانت اخیستل شوی بانک ته، نو بانک چون هلته انفلاسیوني حالت ده دا کنټرول شو، ورته ویل کیږي تحلیل صورت نیسي، وایي که چیرته د پیسو څخه له هر هغه سره موږ وایو چې 0.4 یا وایي چې څلور هغه څلوېښت فیصده ورته ووایو، څلوېښت سلنه ورته ووایو، 0.4 وایو چې دغه په نسبت باندې، یا ورته وایي چې څلوېښت فیصده که چېرته دغه پیسې له جریان نه وویستل شي، نو دلته و انفلاسیوني حالت کنټرول کیدلی شي. څنګه اوس وباسمه؟ وایي چې دا پیسې په دریو برخو ویشل کیږي. یو برخه د قانوني اماناتو په نوم باندې، قانونی امانات یو برخه، دویمه برخه د احتیاط په خاطر، یعنی روزمره فعالیتونو د احتیاط په خاطر باندې، او دویم چې معاملاتو لپاره، دریم معاملاتو لپاره ده. ضرورت دا ده چې موږ باید څه وکړو؟ څلوېښت سلنه موږ ترې د پیسې حجم کم کړو بازار نه، فرض کړم یو فرضیه مداسه ده. خم اوس وایي چې دغه پیسې خو موږ پخوا، یعنی مخکې له دې نه چې زه دغه تحلیل ته راشم، په دې حالتو کې وایم چې موږ دلته قانوني امانات څومره ول؟ 40% فرض کړم، احتیاط په خاطر 10%، نور متباقي 70% معاملاتو لپاره ول. اوس وایي چې له دغې ټول جملې څخه باید موږ 30% د قانوني ذخایرو په نوم یا د قانون امالاتو په نوم باندې له ځان سره وساتو. نو څه وکړو؟ وایي دغه نرخ ته موږ تغییر ورکوو، زیات شي. اوس کله چې دا 30% شي، درته وایي چې دا 40% شي، نو پاتې څومره شول؟ 30%. نو په دې معنا سره چې 30% دغه پیسې له یو لک افغانیو څخه 30% جریان کې ده، یعنی 30% څومره؟ 30,000. او 30,000 افغانۍ دا په جریان کې ده. نو آیا دغه حالات زمونږ د پیسو حجم کې تغییر راوستو که نه؟ حتمي ده چې زمونږ د پیسو په حجم کې دې تغییر راوستلی شي. د قانوني امانات د نسبت له مخې موږ کولی شو چې د پیسو حجم ته تغییر ورکړو تر څو خپل هدف ته پرې ورسیږو. په عین شکل باندې په دیفلاسیوني حالاتو کې هم د برعکس حالت اوسوی چې حالت داسې تحلیل شو چې هلته باید اویا فیصده که چېرته د پیسې زمونږ نشر شوي پیسې اویا فیصده په جریان کې وي،
د فعالیتونو لپاره نو موږ د فلسطین حالت وای کنټرول کولای شو. څنګه کولای شم؟ وایو چې قانون اماناتو نرخ کسکم کموومی خان څومره به کم کم؟ وایو چې 60% کموم. هغه والی حالت ته راغلم، دا احتیاط هم کموم. څومره کم کم؟ 10% هغه والی حالت ته شل او لاس 10% شل متبقی سمرا شو پاتی شون اویا فیصد. نو دا اویا فیصد مخی سمرا و سلویخ فیصد. نو وی چی تحلیل دس صورت نیواره دلتا وی چی 10% که چیرتا اضافه دا جریان تا پیسی الار شی نو دا که دلشی چی دا حالتونا کنترول شی قانونی امانات دلار نمان خپل هدف تا رسیدلی شو. دریم د نوی تنزیل یا تخفیف قیمت ده. دریم وسیله د ګټې هغه نرخ ده چې مرکزی بانک، یعنی دا د نوی د تنزیل قیمت د ګټې هغه نرخ ده چې مرکزی بانک د سوداګریزو بانکونو مدت لرونکي اسنادو تنزیل کوي او د هغه په اساس بانکونو ته پور ورکوي. بانکونه کولی شي چې د پور اخیستلو له لارې اضافي ذخیرې له مرکزي بانک څخه د تنزیل په ګټه په ټاکلي نرخ سره ترلاسه کړي. دغه نرخ معمولا د بازار له لنډمهال نرخونو څخه ټیټ ده. د تورم پر مهال مرکزي بانک د تنزیل د نرخ د زیاتېدو اقدام کوي او د دغه نرخ په زیاتېدو سوداګریز بانکونه په مرکزي بانک کې د خپلو اعتباراتو حجم کموي او په دې شرایطو کې خلکو ته د اعتبار ورکولو لپاره د سوداګریز بانکونو قدرت سمت او د پیسو حجم کمیږي. څه مفهوم لري دلته تنزیل قیمت؟ اوس که چېرته ضرورت داشي چې موږ دلته د پیسو حجم کم کړو، د پیسو حجم کم کړو اوز پیسو د حجم د کموال لپاره یادوي چې پیسو حجم په بازار کې زیات کړو، همي کمولی شم او همي زیاتوالی کولی شو زیاتولی شم. که چېرته اوس دغه پیسو حجم زیات شي نو بیا موږ څنګه وو چې د تنزیل نرخ راکموو؟ مثلا مرکزي بانک چاته سوداګریز بانک ته څه ورکوي؟ پور ورکوي. خو کله چې دا پور ورکوو په مخ کې که چېرته دا 10% ول فرض کړم نو دا په سوم 15% باندې 15% پور دا ورکوي ورته د تنزیل کې خپل په نرخ کې تنزیل راوستل، قیمتونو کې تنزیل راوستل. ولې؟ وایي دا پیسې جریان ته لاړ شي، پیسې جریان ته لاړ شي، دا یو جریان ته یو معاملاتو لپاره استفاده ترې وشي. اوس کله چې دا پیسې جریان ته ځي مخکې مو 10% هغه و د قیمت وه، اوس چې تنزیلومې 15% او د 15% چې دوی کم کړي د 15% له مخې دوی حتمي خبره ده چې دلته پور زیات اخیستل کېږي. سوداګریز بانکونه پور زیات اخلي نور خلکو ته پور ورکوي، بیا د مرکزي بانک نه دوی پور اخلي نور ته ورکوي. کله چې دا نورو ته دوی خپل پور ورکړي د نور ته په یو قیمت سره مخکې نور ته دوی چې خپله 10% باندې اخیسته نو په 12% به یې د نورو خلکو ته پور ورکوه. اوس دوی خپل تنزیل راوستل څومره؟ 8% ته راغلل، 8% پور. نو هغه خلک چې اقتصادي فعالیتونو ته ژمن وي او لیوالتیا لري نو دوی بیا دا پیسې اخلي پور په شکل باندې اخلي په دغه نرخ باندې خپل فعالیتونه اجرا کوي، پیسې جریان ته داخل شو. اوس که چیرې وغواړو چې حجم کم کړو، د حجم د کموال لپاره هم په عین شکل باندې مرکزی بانک د سوداګریز بانکونه چې کله پور ورکوي د پور هغه څه کوي؟ نرخ لوړوي. کله چې د پور نرخ دلته لوړ شو، د پور نرخ دلته لوړ شو د یعنی په څه معنا سره؟ مخکې مو 8% باندې ورکول مرکزی بانک هغه ده، اوس وایي چې یا 15% باندې موږ ورکوو. مخکې تېر مثال کې ویل چې 15% اوس ضرورت دا ده چې دا 15% چې مخکې مو ورکول اوس دا به څه شي؟ 10% ته لوړ شي. ولې؟ وایي هلته پیسې حجم باید کم شي په بازار کې تر څو خپل موږ مشخص اهدافو ته ورسیږو. دا د تنزیل د قیمت یا د وایي چې د نوي تنزیل د تخفیف قیمت. محصلینو زموږ د نن ورځې درس کې د پیسو په
وسایل د پیسو د سیاست په وسایلو کې دوه دانې مولسل دوه وسایل مولسل یو د قانوني اماناتو نسبت او دوم تنزیل قیمت ول هلته وایي چې که چېرته د پیسو حجم کې تغییر راوصل دي مثلا وایي چې قانوني امانات څنګه انفلاسیوني او دفلاسیوني حالت په هیواد کې رامنځته شي اوس د دغې د حالت د کنټرول په خاطر باندې موږ د خپل قانوني امانات د سوداګریزو بانکونو د لارې نه موږ دا یا یې ټیټوو یا یې لوړوو په کوم حالت کې موږ ټیټوي د قانوني امانت نرخ په کوم حالت کې وایي چې دفلاسیوني وي که چېرته انفلاسیوني وي بیا د قانوني امانت نرخ لوړوو په دغې مثال شکل باندې دوم د تنزیل قیمت و چې موږ وایي چې د حجم یا کموو یا زیاتوو خو د دواړو حالاتو کې مرکزي بانک د سوداګریز بانکونو ته پور ورکوي خو دا پور چې کله اخلي په کوم نرخ سره یې اخلي که چېرته غواړو چې دغه لوړ شي دا حالتونه لوړ شي یعنې که حجم زیات شي د زیاتوالي په خاطر باندې موږ غواړو چې په پیسو کې مخکې لس فیصد او اوس پنځه فیصد ته راغی یعنی تنزیل مو ورکړه تر څو پیسې جریان ته لاړ شي په عین شکل باندې که چېرته حجم کمول غواړو نو بیا د حجم د کموالي په خاطر باندې موږ په د پور نرخ چې ده هغه مخکې ککم و اوس لوړوي تر څو دا حالتونه کنټرول شي نو محصلینو دا اوس موږ د نن ورځې درس تر بل ورځې پورې چې ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږم په لوی الله مسپارم تل آباد او خوشحاله اوسئ له توجه څخه مو مننه.